بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د ضلع باجوڑ ٹولو ملگرو په خدمت کې دا عرض دے چې تاسو ته څنګه معلومه ده، انشاءاللہ 30 اکتوبر با په مینار پاکستان لاہور کې یو ډیر لوی تاریخی او عظیم الشان یوت کانفرنس انشاءاللہ کیږي. او په دغه حواله سره به انشاءاللہ د باجوڑ نه په لوی تعداد کې زموږ ځوانان په دغه کانفرنس کې انشاءاللہ شرکت کوي. دغه د پاره ترتیب دا دی چې انشاءاللہ زموږ د ماموندو ځوانان او د چارمنګ او د ماندل او پاټک او د ډاکلا پورې چې د سومره ایریا ده، نو دا ځوانان به انشاءاللہ په یو کم دیشتم په 29 اکتوبر مازیګر مانځتا د انا کلی د مرکز ته د خیر سره ځان را رسی او دغه سي د سلارزو د باقی خار تحصیل او زمنګ چې باقی څومره عثمان خیل علاقې دي، ارنګ او دغه سي برنګ لیزی برتر سلرترس، دا ځوانان زمنګ به ان شاء الله په 29 اکتوبر باندې د مازیګر مونستا مدرسه احیاء العلوم ته ځان را رسی. دغه نه به ان شاء الله مونږ د بسونو تنظیم کړی دی، دا اناد کلی نه به اون بسونه وزي او د احیاء العلوم خار نه به اون بسونه وزي. نو ملګری د مرکز ته د دواړو مرکزونو ته د خیر سره په 29 تاریخ مازیګر مونږ ته ځان راورسی. دا ملګری به ان شاء الله د شپې د لاهور سفر کوي، کو خدای ته منظور وا نو سحر به ان شاء الله دوی لاهور مینار پاکستان ته رسیږي. الته به ځوانان صدور 15 گھنٹے مینار پاکستان خواوشا شاہی مسجد او شاہی خلا او خواوشا علاقوں کے لوگوں دے سیر سپاٹا مسرو کی، او ان شاء اللہ درے درینی میں بجے چل تکم بے یوتھ کانفرنس باقاعدہ شروع کی گی، نو آگے کے بعد شرکت ہم کی او ان شاء اللہ دا پروگرام دا ختم دو نرست با پدیشتم تاریخ بانی ام پدغی بسون کے دغا دا باجوڑ زوانان ان شاء اللہ بیرتا دا باجوڑ پا سفر راضی ان شاء اللہ او دشپے با سفر کے ان شاء اللہ پا 31 تاریخ کو خدے تو منظور ہو ان شاء اللہ نو سحر با واپس باجوڑ تو دغوی واپس کی گی. زما درخواست دے چې څومره زمونږه ارکان دی، کارکنان دی، نور څومره خلق دی، نو خپل بچی وریرونه گاونډیان ځوانان تیار کړي او خپل دې ځوانان تیار شي چې په دې تاریخي کنونشن کې ان شاء الله په مینار پاکستان کې چې په 30 اکتوبر باندې منعقد کیږي او د هغې دپاره به ان شاء الله د اناد کلي د مرکز نه او د احیاء العلوم خار نه ان شاء الله په 29 تاریخ د مازیګر مونځ نه پس اجتماعي رواني د باجوړ نه کیږي. دې دپاره ټولو ملګرو ته یارانو دوستانو ته خاص دی چې مالی قرباني هم وکړي او ځوانان هم تیار کړي او ځوانان دې په خپل هم تیاری وکړي. په دې وخت کې زموږ سره فرمان الله صاحب ولاړ دی، قاری عبدالمجید صاحب دی او دغسې د یوتھ او د جماعت اسلامي نور مشران دي. نو د ټولو ملګرو ته درخواست دی چې د ورځ نیمه کې دوو کې بھرپور تیاری وکړي چې د باجوړ نه د خیر سره ان شاء الله په یو لوی تعداد کې ځوانان په دې پروګرام کې شریک شي. ډیره مهرباني، ډیره شکریہ او آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.